مني يا رحمن أصبك ما يدوشو لبني ما يسير. او د شیخ عنایت الرحمن رحمه الله ټول ژوند په دې کې تیر شو چې ګوره علم د عمل د پاره دی بذات خود مقصد نه دی مقصد ته د رسیدو ذریعہ ده نو چې عمل پہ ونشی نو هغه خو بیا محمود شی نه دی مضموم دی بیا خو چې کوم نسبت شوی دی هغه تاسو ته معلوم دی د حمار نسبت شوی دی بیا دغه وبال دی د حامل د دې علم د پاره او د عمل دائره تاسو ته معلومه ده چې انفرادین ده او اجتماعین ده نو که په کورونو کې یو سړی غواړي دا چې دلته زما دا کور منور شي رڼا دي شي دلته د اخلاق راشي دا معاشره دې صفا شي په انفرادي سطح باندې هم علما پوهې دي نو هغې عمل کوي چې د انسان دا ژوند دا ډېر زیات مختصر دی لږ شانتې وخت مونږ له الله پاک را کړی دی او دا پته هم نه لګي چې څومره دی نو پکار دادا چې مون خپل یو یو لمحه یو یو لحظه دادا الله په اطاعت کې صرف محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه جهالت په زمانه کې د خلکو ذهن سازی وکړه نو ټول دنیا ولګید چې هغه ولید چې هغه تبدیلی هم رااله او د خلکو ذهنونه بدل شو اسلام غالب شو روح د خلک تګی ناستې خو زه دا وایم چې د داسې مرکزونو نه خلک فارغ شي د کومې تربیت چې شیخ نصیر کوي ډاکټر طاورامان صاحب کوي مولانا اسماعیل صاحب کوي نور زموږ محمد کے غلاموں کا کفن ملا نہیں ہوتا زمین انتظامیه تا خصوصا خپل کشر ورور حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب تا مبارکباد ورکوم چې یو تعلیمي کال یې کامیابی سره مکمل کړ او نن تقریبا تر شپېتو پورې بچی الکان ځوانان طالب علمان دا د دې مدرسې نه فارغېږي دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده او هر کال باندې مولانا عطا الرحمن صاحب هم او د هغوی پوره انتظامیه د جامع مشران دا کوشش کوي چې په دې کار کې توسیع راشي او چې کوم جدید ټکنالوجي ده د تحقیق او د ریسرچ جدید طریقې دي هغه د خپل جامعه کې د خپل مدرسه کې متعارف کی او یو داسې نسل تیار کی چې د قرآن و سنت جور دریابي علم هم لري او دې سره سره چې د زماني د حالاتو کوم چیلنجز دي د هغې جواب هم کولی شي دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده او زه د دې ادارې د دې جامعې د کامیابی د پاره دعا کوم ایزان دا مدارس د هغه خیسته روایت سلسله ده کوم چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دار ارقم او د صفا په صورت کې امت ته پریږدي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دار ارقم او د صفا آغاز د دې لپاره کړو چې یو داسې نسل تیار کی چې هغه قرآنی نسل جیل القرآن او د هغې عقیده د هغې شخصیت د هغې کردار دا د قرآن په رنګ کې رنګي د قرآن د نظام د قیام او د غلبې لپاره جدوجهد د هغې د ژوند مرکز او محوري مقصد او نسبولینې د یو داسې نسل تیارولو مرکز دا دار ارقمو او دا صفاو
تاریخ نگار لکھی چھ دا دار ارقم چھ الت حضرت عمر رضی اللہ عنہ اسلام قبول کر، دا دار ارقم چھ الت حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اسلام قبول کر، دا دار ارقم چھ الت دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پہ قیادت کے ابو ذر غفاری دے مجلس تا دے محفل تور داخل شو او اسلام قبول کر. نو دار ارقم دا قرآن او دا سنت دا تدریس مرکز مو، دار ارقم د تربیت او د تسکیه مرکز مو، او دار ارقم د اسلامی نظام د قیام او د غلبی د پاره د منصوبی مرکز مو. نو دا مدرسې دا جامعات دا غا خیسته روایت تسلسل دی کم چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د یو قرآنی نسل جوړولو د پاره د دار ارقم او د صفا په صورت کې کړ. جماعت اسلامی د اقامت دین او د غلبې دین قافله ده. د جماعت اسلامی په دستور دفعه 4 کې دا خبره واضحه او څرګنده لیکلې ده چې د دې تحریک او د دې ټولګي او د دې تنظیم سوای د دین بل مقصد نشته دی چې په دې دنیا کې حکومت الهیه اسلامي نظام زندگی او اقامت دین وشي او په دې جدوجہد باندې موږ ته فلاح اخروی او د رضا الهی منزل حاصل شي. جماعت د دې د پاره جوړ شوی. لہذا د دې مدرسې نه د فراغت نه پس د اقامت دین او د غلبې دین جدوجہد په یو منظم منصوبه بند انداز سره کولو د پاره د جماعت اسلامي ارکان جوړ شو. نن د امت مسلمه چې کم صورتحال دی، په دې صورتحال کې دا خبره واضحه ده چې د دې امت اوالی سره د الله سنت دادی چې دا امت با عظمت امامت قیادت سرخروی او افتخار مومی په قرآن سنت باندې. د دې امت په باره کې د الله سنت دا نه دی چې دا به په رقبه باندې امامت مومی، دا به په آبادی باندې امامت مومی، دا به په جغرافیایي محل وقوع باندې امامت مومی، دا به په قدرتی دولت باندې امامت مومی، دا به په کثرت افواج او لشکرونو باندې امامت مومی، دا په کثرت اسلحه باندې امامت مومی. دا سنت د الله د امت مسلمه په باره کې نه، د امت مسلمه په باره کې د الله فیصله دادا د الله سنت دادی چې دا امت په اعتصام بالکتاب سنت د الله په کتاب او د الله د پیغمبر په سنت باندې منګول لګولو باندې با عزت امامت قیادت او افتخار مومی بغیر د دینه بل لار نشته. دا مدارس او دا جامعات د دې د پاره دي چې امت کتاب او سنت سره وابسته کی. د پاکستان دینی شناخت ته ناموس رسالت قانون، د پاکستان دینی شناخت ته دا جماعتونه دا مدرسې، د پاکستان دینی شناخت ته د پاکستان په دستور کې اسلامي دفعات، د پاکستان دینی شناخت ته د یهودیانو د اسرائیل په مقابله کې بیت المقدس او فلسطین سره مرسته، د پاکستان دینی شناخت ته امت سره یکجهتی. دا دینی شناخت په ان شاء الله د پاکستان د علما د جماعت اسلامي د سوري لاندې ان شاء الله دا جاری ساتي. چې په 16 مارچ 1966 جامع رحمانیه په خوشالګړ کې د دې ابتدا شوی و، په 24 اکتوبر 1976 کې جامعه درګۍ ته منتقل شوی و، په 1977 کې د دې اهلي علاقې د ضرورت مطابق شیخ صاحب په دې درګۍ او په دې جامع کې یو مکتب سکول کولاو کو. داغې نو وخت د جامع تقریبا 7 شعبجات تي چې باغ کې درس نظامی، شعبې تفسیر القرآن الکریم، شعبې حفظ و تجوید القرآن، شعبې کمپیوٹر لٹریسی، شعبې نشر و اشاعت او شعبې دارالبحث و تحقیق چې په 16 مارچ باندې زمونږ مهمان خصوصي داغې افتتاح کړې وه. نن په دې وخت کې داغې تقریبا 12 کتابونه داغه ادارې نه راوتلې دي او داغه مدوودی په مختلف سکولز کالجز کې هم داغه کورسز روان دي. نن زمونږ په دې پروګرام کې 33 کسان زمونږه د دورې فارغ التحصیل کیږي با د دورې حدیث او تخریج سرٹیفیکیټس واخلي، 21 کسان زمونږ د دورې موقوف نه فارغيږي، 7 کسان زمونږ د کمپیوټر لٹریسی د یونټ نه فارغيږي او 34 کسان زمونږه د قران او حدیث د کورس نه فارغيږي چې په دې کې مونږه په ٹی پی آی میتھڈ باندې خپل ماشومان او ته د قران ګرامر چې د کم د عربی ګرامر دی او داغي سره سره د حدیث او د دین بنیادی علوم او سرٹیفیکیټس او ټریننګز ورکو. د دې نه علاوه مونږه په جامعه رحمانیه کې یو بهترین عظیم شان قران او حدیث کمپلیکس جوړو. د دې کمپلیکس زمونږه نمونه دا چې د دې په بیسمنٹ کې به یو دوه بهترین دارالحدیثی
ایز اے کنونشن سینٹر بدا استعمالیږي او د دې په دویم چت باندې یعنی په گراؤنڈ فلور نه بارا بچ کم زمونږه د غدی نو زمونږه ایڈمنسٹریشن بی شوبه افتا بی او زمونږ کم د حدیث استادان دی دا وی بری هایشی کم رجاتی د پاسه با زمونږه د دور حدیث او کم زمونږه تخصص سټوډنټ دی دا وی د پاره بد رهایشی کم ری وی د دینه علاوه کم کورس چې مونږه په دې وخت کې روان کړی دی نو ایواز په جامع رحمانیه کې دا کورس نه دی روان په ملاکن سکول اینڈ کالج کی زمونږه 26 الکان او جنکه هم فارغیږي د دینه علاوه په پشاور ماډل سکول چې دینو هغه ته مونږه پریزنټیشن کړی دی او وی وی چې مونږه سل ماشومان د دې لپاره برابرو او ان شاء الله تعالی دا کورس به مونږ هلته هم شروع کوو د ګورنمنت چې څومره سکولز دی په درګې تحصیل کی او په ملکن کی د ایډیو او ایون زمونږه د ملکن د یونیورسټي د بورډ هم دا وی نمون منځوري اغستې دا چې دا کورس تاسو شروع کی وخت ورو زمونږه مشر میلم دام وی چې مونږ د یونیورسټي سره هم افیلیټډ کو دا خپل پروګرام او د یو توثیق ورکو ډاکټر صاحب په مردان کې هم د دې پروګرام د لپاره د شروعات یو پروگرام جوړ کړی دی وګوی چې دا جوړو په دې کورس کې موږ سم ماشومان ته خایو د دې قران او حدیث او د ګرامر نه علاوه موږ خپل ماشومان ته په جدید اقتصادي نظام باندې مختلف کورسز ورکو او هغه سره موږ د اسلام ټیلی کو چې د اسلام چې کوم اقتصادي نظام دی د کیپیټل کیپیټالیزم چې د اوسو کسانو په لاس کې د دولت راجم نشي دے دا سوشلزم هم خلاف تے چې حکومت سره بهر سے یو خلکو ته د سوالګری غونډه کې پیسې ورکړي دے دا کمیونیزم هم خلاف تے چې پاغي کې به اجتماعیت یو خاندان یا یو پارٹی په ملک باندې حکومت کوي بلکې د اسلام هغه سسټم اسلام ایون د پرایوټایزیشن د نشکارې هم خلاف تے ولې چې دا د عوامو دولت ته د عوامو پلاس دی ولګي دغه شانتي مونږه په دې کورسز کې خپل ماشومانو ته د اسلامی بینکنګ متعلق خبر هم کو چې اسلامی تمویل څه ته وایي بیا د اسلامی تمویل چې د شراکت داری مضاربه مرابحه او مضاربه ان د طلب قرضجات او د لیزنګ طریقه کار څنګه دی ځکه چې زمونږ د دارالعلوم یو طالب علم اوزی او سبا یو ادارې ته لاړ شي نو دا غره به دویم تپوس دا کیږي چې یاره زمونږ به د دې والدینو یا د بچو میراث متعلق په خبره څنګه یاره مولانا صاحب د دې بینکنګ دا سیستم چې دی دا لیزنګ څه ته ویلی شي دا پلنکې کاروبار نن سبا ډېر اسلامی بینکونه روان دي بینک اسلامی هر یو بینک اسلامی ځانته وایي خو دا به مونږ په کم خطوطو باندې د دې مونږ میزان کو طلبې تلو چې د دې سیستم ټیک دی او که غلط دی درګي یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم اعلی تعلیم یافته ټیچنګ سټاف قرآن او ديني تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28